د اسلامي امارت بیرغونو د ښار ښکلي کول لړۍ جریان لري. د ښار د ښکلا په موخه له دهمو زنګه تر دارالامان پورې د اسلامي امارت د سپینو بیرغونو تر څنګ د نورو رنګه بیرغونو جوړولو لړۍ د کابل ښاروالۍ د ټولنیز او کلتوري چارو ریاست له لوري پیل شوې ده. په همدې مهال د شپږمې ناحیې رئیس مولوي محمد ایوب ثابت وویل، یاد جوړول شوي بیرغونه به د ښار د ښکلا تر څنګ ښاریانو ته هم د یو ډول سکون او ارامتیا احساس ورکړي. د دې یوه نمونه به موږ تاسو ته وښیو چې فعلا دغه بیرغونه تاسو ګورئ لګېدلي دي. بیرغونه ښار ډېر ښایسته شوی ده الحمدلله. یو خو پسرلی موسم راغی، بل الحمدلله موږ ټول مجاهدین لګیا دي، کوشش کوي، کومک کوي د خپل ملک لپاره، خپل وطن لپاره، چې پاکي وساتو او ښایسته زیبایي کړو. په پام کې دا لړۍ د ښار نور مختلفو سیمو ته وغځول شي. د کابل ښاروالۍ زیارکښ ټیمونه هڅه کوي څو د ښار ښایست او ښکلا کې ګټور بدلون راولي او کابل ښاریان د یوې نوې او رنګینه چاپېریال شاګردان واوسي. زخمی وجودی خطر ملن غواړی.